توتی ګلې ما او زه ریان. څه کوو ورځو په دوکان راځه. دوز د ګودنګو راځه شابانه. السلام علیکم ماما. وعلیکم السلام. ماما چې نشته او چې نشته او ماما غوړي او غوړي شته او ماما سوجي شته سوجي شته. ماما نو بیا یو کار ولې نه کې هر څه برابر دي خو ښکلې الوا په حقه او خیرات وکړه چې کاروبار کې د برکت وي. راځه یاره خلک وایي دا توتي ګل ډېر کمقل دي خو دا یو نیم خبره دومره د هوښیارتوب وکړي چې حیران به دي کي. د الله د نومه دا هر څه ذات کور ته ټلیفون کوم چې دا الوا په حق کي. توتی ګله دا ثواب کارونه چې کوو نو ظلم پکې خوشحاله دی. او کنه ریانا څوک چې د مور او پلار مني که نه نو هغه به ټول عمر خوشحالي. تا ته د بیبي خبره نه ده یاده؟ ولې نه توتی ګله یاده ده راته. یا بچو ویم زما دا خبره په کلو غوږونو واورئ. پاتې دنیا ده خو خلکو سره ناسته پاسته کوئ او بچي دروغ مه وایئ. په دروغو کې ډېره سخته ګناه ده او غلاګانې مه کوئ بچو. یعنې هغه جن کې به خدای مکه څه کوئ او چې روپۍ در سره پردی چاوي که نه نو هغه ورکوئ ځکه چې د دې تپوس پکېږي بچي. او که نه او بل دا بچو د ځان نه همیشه ښکته خلکو ته ګورئ. که سوچو کې بچي د چا خپې نه د چا لاسونه نه او تاسو په ځان شکر وباسئ خپې لاس دله الله درکړي دي. او بچي زه خو مور یم که نه چې زه درته یو څو ښې خبرې ونه کړمه نو څوک به درته کوي. دا یو څو ښې خبرې مې درته وکړې په دې عمل وکړې. ښه دا بچو خبرې یانه چې د بیبي خبرې ته یاد دي او دا خبرې مه هېروه. دا ډېرې پیدناکې خبرې دي ما پې عمل کړي دي. دا ځکه د ثواب کارونه کومه. توتی ګله چې چېرته بل ثواب وګټو. دا خو بټوه ده. توتی ګله دا د هغه ماما نه پرېوته. ریانا زه خو یم که نه بس دا ماما مه خبروه. دې بټوه کې به ډېرې پیسې وي زما او ستا ډېر شي دي. نه توتی ګله پردی حق الله چاته نه معاف کوي. دا به ماما له رسو. تا وایي چې زه چا سره ښېګڼه کومه اوس به سره ټینګې نه وي. ریانا زه پې نه شومه. یا الله توبه دا اوس وګورئ دا شیطان نه دی. بابا وي وایي دا د انسان په رګونو کې لکه د وینې ګرځي. بس الله پاک دې معاف کړي موږ ډېر کمزور یو. زه چې دا بټوه رسو ها توتی ګله زر پاسه چې ماما له زر ورسو. راځه راځه. ماما ودرېږه که نه. مړه ریانه دا څنګه چل دی؟ دا ماما خو ګاډي کې لاړو اوس به څه کوو دې بټوې سره؟ توتی ګله په پاره طریقې نو دا بټوه به دې ماما له رسو. ریان همدا خبره خو زم کوم که نه داسې کار کوو که نه چینچینه روانه ده. ورېږه ښه ونیوه جیب کې واچوه جیب کې. ماما چې څو روپۍ ته غواړې درکودله خو دغې موټر پسې مه رسوه ضروري کار هم دی ورسره. پیسې چې ستا څوک وهي راځې روخېږې. ماما ورلنډ شي که نه دغه ځای دی هله شا به ماما را لنډ شوې دی ګاډي ښه. ماما لږ تېز ځه که نه. ماما دغه ګاډي دی ښه لاړ نه شي ورتېز شو بسې. هله ماما شابه شابه. هله اوس دا رشته
دې ماما ته خوا ته راوړه د ګاډو نه د ګاډو دې خوا راوړه امانه ده ځي ریانا اچانچی خونه لاغه د ماما پکې ناستي ورمنډه اے بابا ملګري بس هغه سړي پسې راغلو خوشحاله شي ها راځه ریانا راځه بټوره که ریانا بټوره رامنډه ته بټوې غله ته بټوې پټې نه ماما موږ نه یو پاسه هر غل چې ګیر شي همدا وایي چې زه غل نه یم بټوه دې په لاسو کې ده او وایي چې غل نه یم زه به ستاسو اوس خوښ شم ماما ته خو زمونږ خبره واوره که نه چې بیا یې څه سزا راکې نو راکراله چپ شه رښتینه که ستاسو په شان خلک زه ډېر ښه پېژنم واړه واړه یې او د غلا چل یې تخولې دي ماما تا ډېر څه ویو موږ واورېدل دا بټوه تا نه په ډېره کې پروتې وه په سپین موټر کې کېناستې موږ د پسې پسېړه چینچا کې راغلو بیا په شنه چینچا کې کېناستې موږ د پسې په موټر سایکل ته وختو دا اوس موږ ښه وکړله که بد چې تا نن دا بټوه رارسوله چې تا داسې زه په دې مخ مخ ووهلمه پاسه یار موږ نن ومنله چې د جوش نه نه د اوش نه کار اخیستل پکار دي ما له خو اول دا پکار و چې تا نه مې تپوس کړی تا سره ما ډېر زیاتې وکړو زه تا نه معافي غواړم یار ما معاف کړه خیر دی ماما غلطي د انسان نه کېږي توتي ګله معاف یې کړه ما خاص د الله د رضا دپاره معاف کړي دا واله ستا امانت راځه ریانا یا ځوانه دا واله ستا انعام نه ماما موږ نه الو دا رخپړنه زه در کوم زهر وکې د مهم رڼا شه او زما څه ضروري کار دی زه د نه ورځم په ما ناوخته دی سلام علیکم وعلیکم سلام توتي ګله کار وشو د بیبي د کش پیسې مې په ګرې ولګولې او واپس پوره شوې ځه چې ځو ای ریانا څومره ډېر واړه دي راځه ونیوه پټوې ها راځه توتي ګله په دې دې پې نه کړمه چې واړه دوی د راخوراک دې ولې پټ کو بوتله نو دومره سر ته نه ایښو ته به خپله سوچ وکړه بیبي راته څه ویلي بیبي السلام علیکم وعلیکم السلام راغلی بچو او بیبي راغلو یا بچو نن ذهن ته مې یو خبره راغلې ده نن دا ذهن کې یاد وساتې کامیاب به یې بیبي څه خبره ده مونږ ته وکړه که نه یا بچو فرض که تاسو سره د خوراک څه دي
او یو ځای ته ورځې هلته کې درې څلور واړه دي نو که فرض که دا شیز هغوی ته رسي نو لږ لږ یې که او ولې ورکه او که د خوراک دا شیز هغوی ته نه رسي نو پټ که او یو سیټ ته یې وخوره هسې چې ځلې ورته بچي نو الله هم پرې خفه کېږي او ګناه ده. طوطي ګله دا دې ښه کار وکړو. خواړه ډېر دي او بسکټ لږ دي دا واړو ته نه رسېدل. بالکل دا ته واله او راځه چې ځو. نیکه غله املا سره وروسته راکاږو اول د خوراک مرک غم وکړه ډېر سخت وږي زما تړه خبره دې وکړه خو راځه کچن ګورو چې کچن کوم ځای دی. راځه نیکه دا کچن دی ښه ترکاري پرته ده. نیکه بس تادي کوه څه پکې وګوره او راواچوه پیمان ډېر سخت وږي ډېر وږي یو یار چې لکه دا خو زمونږ نه هم زیات نسمن دي د اوبو سره جوړ ډوډۍ خوړلې ده. نیکه خوار په هندوستان هم خواري زه چې قیمتي څه وګورو او خپې وباسو غله یو څه مېلمانه نه یو. بالکل مې خوښه ده راځه. بیبي غل دی نه بچي کوم دی خلکو وکړه غلي راغلي دي خلکو یا خلکو وکړه غلي راغلي دي. چوپ که د څه نه خوځېدې نو په یو ګولۍ به مې درې وړه غځولې ځکه چې ګولۍ ګرانې دي. ای بوډې که پیسې وي که کالي پتري وي که ګوتمې وي که هر څه وي موږ ته وښایه چې ځو. او که نه دې کې به ستاسو خیر وي. هې ډاکوانو ویم تاسو غلط ځای ته راغلي ویم موږ سره خو یو روپۍ هم نشته بیا موږ ګوره کوټو کې مورونه هم نشته او دا شیشه هم پردی ده موږ معاف کړې خیر دی. ها څه نشته نیکه ورشه دا ګوټ ګوټ وګوره څه ناڅه خو دې سره اوچت که که نه دومره راغلي یو چې تش لاس لاړ نه شو. ورشه په دې ټول کور کې مې دا یو جانماز پوخ شو. ماما دا جانماز رانه مه وړه موږ پې مونځ کوو. غلی شه ولې موږ درته کافران ښکاره سو موږ مونځ نه کوو. ماما تاسو چې مونځ کوئ نو غلاګانې ولې کوئ؟ غلی شه رښتینه که کور کې د که د روپۍ درک نه لګي په دې خبرو ته هم ګوره نیکه ځه چې ځو. ماما بیا څه دي تشپاڼو ما ته دې بیبي ویلو چې دروغ به نه وې او نن یې تاسو ته دروغ وویل. نن کره پیسې شته. دا څه وې پیسې شته هله شا به راواله که نه موږ څه له راغلي یو. ماما دغلته خزانه ده مړې بیبي پرېږده تا راته نه وایي چې دروغ مه وایه دغلته ښه ده دغه ځای کې دې ګوټ کې چلو شو چپ که ورشه ورشه. زما کوتي کوتي نر بچی دی تا نه قربان شم هله بچی را پاسه کړه موږ ته دا خزانه وښایه کور ته به هم ځو. ښځه راځئ ماما چې وښیم درته ما پسې راځئ وبل تختیه بچې. ماما دې ځای کې بیبي خزانه ښه کړې ده پرون هم پکې موږ پیسې اچولې وې سمې ډېرې تو څه خوښه بچی ما نه پکې پیسې راکوې ښه چاړه شته ورسره که نه ها داسې ده چاړې راواله بچی دا دی واله. طوطي ګله تا سره به څه وکړمه تاسو ګوره وتغلې را واپس کړله. اهای خزانې مې وښکله
زور زما زاری مینت ورته کوم که چرته راکړه راځه ریانا دا خزانه ده دا یم میادونه او نیکه بس سنبال کا او زه چې خپې وباسو. ظالمه مونږ پاسم تلو تا مونږ ته دا خزانه ولې خوله راکا راکا ماما ولې مې وتوې اے ډاکوانو ویم زه خو زه خو په تلو تلو کې زما د یو خبره اورې تاسو چې دا کوم خزانه وړئ دا د الله د کور امانت دی. اے بوډۍ څه مطلب؟ مطلب دا زمونږ په دې ګاونډ کې یو جومات جوړیږي نو زه د هغې دپاره لږې لږې روپۍ جمع کوم ویم چې کله هم جوړ شي د الله په نامه به له دوی شي شیلم چې هلکه منځونه کوي ثوابونه به یې موږ ته میلاویږي. ترورې تا خو موږ له سترګې وغړولې تاسو په دې غریبه غریبۍ کې پیسې جمع کوئ او د الله په کور یې لګوئ. زمونږ نن نه پس د غلا نه توبه دا وخت د خپل امانت دی. ترورې که موږ نه څه غلطي شوي نو موږ معاف کا او نن نه پسه به موږ حلاله مزدوري کوو او چې څه زموږ وس مطابق کیږي دا کم جومات چې جوړیږي نو دې کې به موږ امداد کوو. دا شکر د بچي چې تاسو ته احساس وشو او موږ به دا دعا کوو چې تاسو له الله پاک ښکلی روزګار درکړي د حلالو. آمین. ښځه ترورې موږ له اجازت راکړه موږ د نه ورغلو د خدای په امان. زه بچو د مخم رڼا شه. دا شکر دی بیبي چې زمونږ د وجې الله پاک دوی په سمه لار کړل. او کنه دعا بچي. به وکړو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فخر موجودات نامدار کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی مسلمانوں کے ساتھ ساتھ غیروں کے لیے بھی مشعل راہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس جس طرح ایثار و قربانی تحمل و بردباری تواضع و انکساری میں اپنی مثال آپ ہے اسی طرح شجاعت و بہادری استقلال و ثبات قدمی اور وقار و تمکنت میں بھی آپ کی کوئی مثال و نظیر نہیں. ناظرین گرامی نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صبر و تحمل سے بری زندگی میں ایک ایسا موڑ بھی ہے کہ جہاں پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہایت غصے کی حالت میں دیکھا گیا ہے. آج کی ویڈیو کا مرکز وہی واقعہ ہے کہ کیسے حضور اکرم کو غصہ آیا, کیا وجہ تھی اور کن لوگوں پر غصہ فرمایا گیا. ناظرین گرامی یہ غصہ وہ ہے جو عام کوئی بھی بات پر آ جاتا ہے اور بعض ایسا غصہ کرنے والے اپنے آپ کو بڑا بہادر سمجھتے ہیں. دوسرا غصہ وہ ہے جو تلخ بات سن کر آتا ہے, کڑوے جملے ناقصی رویوں لفظ کی تیزی یا زہر بھرے رویے سے آتا ہے. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کبھی بھی غصہ نہیں آیا کسی بھی بد اخلاق رویے سے آپ کی پیشانی پر شکن نہیں ڈلے. ایک غصہ وہ ہوتا ہے جس کا آنا ایمانی غیرت ہے اور نہ آنا بزدلی ہے. یہ وہ غصہ ہے جو غیر شرعی امور کو دیکھ کر آتا ہے, جیسے ایک مومن گھر میں اللہ کی نافرمانی دیکھ کر غصہ کرتا ہے یا تربیتی امور کو متاثر کرنے والی چیز کو دیکھ کر آپ کو غصہ آ جانا. ناظرین گرامی مفسرین کی تفسیریں اور محدثین کی حدیثیں حضور اکرم کے عفو درگزر اور صبر و تحمل سے بری پڑی ہیں. آپ کی ذات مبارک تو ایسی ہے کہ جب بھی آپ تہجد کے لیے رات کو اٹھتے تو بستر سے آہستہ سے اٹھتے اور دروازہ نرمی سے کھولتے کہ زوجہ محترمہ کی نیند مبارک میں خلل نہ آئے. حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ کی 10 سال خدمت کی لیکن اس عرصے میں ایک بھی دن ایسا نہیں کہ جب رسول اللہ نے کسی کام کے خراب ہونے پر اف کیا ہو. ناظرین گرامی آپ کو وہ واقعہ بھی یاد ہوگا کہ جب کچھ یہودی اللہ کے رسول کے گھر آئے اور کہنے لگے السلام علیکم, اس کا معنی ہوتا ہے معاذ اللہ آپ کو موت آئے. اب دیکھیے وہ آپ کے گھر میں آ کر آپ اور آپ کے گھر والوں کو گالی دے رہے ہیں, لیکن قربان جائیں اس نبی کریم کے حلم اور حوصلے پر کہ آپ نے صرف اتنا کہا وعلیکم. ام المؤمنین حضرت عائشہ گھر میں تھیں, انہوں نے یہودیوں کے کلمات سنے تو غصے سے بھڑک اٹھیں. آپ اللہ کے رسول کے خلاف یہ بات برداشت نہ کر سکی, ان کو جواب دینے لگی, لیکن اللہ کے رسول نے فرمایا عائشہ رک جاؤ, ان کو برا بلا نہ کہو. کہنے لگیں کہ اللہ کے رسول دیکھے تو صحیح وہ آپ کو کیا کہہ رہے ہیں. اگر آج کا کوئی حاکم ہوتا تو ان پر ہرزہ سرائی کرنے والوں کو قتل کروا کے نشان عبرت بنا دیتا, مگر وہاں پر رد عمل صرف وعلیکم یعنی تم پر بھی تھا.
اللہ کے رسول میں کتنا علم، حوصلہ اور غصے پر قابو پانے کے خصائص تھے۔ اس کا اندازہ ہم مدرجہ ذیل واقعے سے لگاتے ہیں کہ زید بن ثانہ ایک بہت بڑا یہودی عالم تھا۔ اس نے رسول اللہ کی مذکورہ صفات کو پڑھ رکھا تھا۔ وہ مختلف بہانوں سے آپ کی مجلس میں آتا اور مذکورہ صفات کو آپ کی ذات گرامی میں دیکھنے کے لیے بےتاب رہتا۔ تھوڑے ہی دن گزرے تھے کہ اسے یہ موقع میسر آ گیا۔ زید کے اپنے الفاظ ہیں کہ میں رسول اللہ کی مجلس میں تھا کہ ایک عرابی آیا۔ اس نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میرے علاقے کے کچھ لوگ مسلمان ہوئے تھے، اب انہیں قحط اور فقر و فاقہ کا سامنا ہے۔ اگر انہیں فوری مدد نہ ملی تو خطرہ ہے کہیں وہ اسلام سے نکل نہ جائیں، اس لیے میں آپ سے امداد کا طالب ہوں۔ اس وقت آپ کے پاس رقم نہیں تھی۔ زید بن ثنا کہتے ہیں کہ میرے ذہن میں ایک ترکیب آئی کہ کیوں نہ آج میں مسلمانوں کے نبی کو آزما لوں۔ میں نے 80 دینار رسول اللہ کو ایک خاص مدت کے لیے ادھار دے دیے، جو انہوں نے میرے سامنے ہی اسی ضرورت مند اعرابی کو دے دیے۔ ابھی اس ادھار کو واپس کرنے میں 2 دن باقی تھے کہ میں نے ان کے تحمل و بردباری کی آزمائش کا فیصلہ کر لیا۔ ایک جنازے کی ادائیگی کے لیے آپ اپنے صحابہ کے ساتھ جنت البقیع تشریف لے گئے۔ جنازے سے فارغ ہوئے تو میں بھی وہاں پہنچ گیا۔ میں نے اپنے منصوبے کے مطابق اچانک آپ کی چادر پکڑ لی اور اتنا زور سے کھینچی کہ وہ آپ کے کندھے سے اتر گئی، اور ساتھ ہی نہایت کرخت لہجے میں کہا، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرا قرض واپس نہیں کرو گے؟ تم بنو عبد المطلب کے لوگ قرض واپس کرنے میں اچھے نہیں ہو، ادائے قرض میں بہت دیر کرتے ہو۔ میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ لوگوں سے تمہارے معاملات کی کیا حالت ہے۔ زید کا یہ بازاری انداز، اور وہ بھی قرض کی مدت سے 2 دن پہلے، اس انداز میں مطالبہ کرنا، بے شک یہ انداز کسی بھی شخص کو غصہ دلانے کے لیے کافی تھا۔ انداز بھی ایسا کہ جس میں تمام خاندان کی تذلیل شامل ہو۔ خیر، یہ معاملہ دیکھ کر حضور اکرم کے صحابہ آگے بڑھے اور زید کو سزا دینا چاہی، لیکن اللہ کے رسول کا رد عمل تو ملاحظہ فرمائیے۔ اتنی سخت گفتگو سننے کے بعد بھی آپ مشتعل نہیں ہوئے۔ آپ کے چہرے پر بددستور مسکراہٹ موجود تھی۔ آپ نے حضرت سیدنا علی کو مخاطب کیا اور فرمایا، اے علی، ایسی بات نہ کرو، بلکہ تمہیں چاہیے تھا کہ تم مجھ سے یہ کہتے کہ میں اس کا قرض خوش اسلوبی سے ادا کروں، اور اسے یہ سمجھاتے کہ میاں قرض کا تقاضا بھلے طریقے سے کرو۔ پھر حکم دیا، علی جاؤ اور اس کا قرض واپس کرو، اور ہاں، چونکہ تم نے اسے ڈرایا دمکایا ہے، اس لیے اسے 20 سا قریباً 50 کلو کھجوریں زیادہ ادا کرنا۔ زید بن ثنا توجہ سے یہ گفتگو سن رہا تھا اور حیران تھا کہ اس قدر اشتعال انگیز گفتگو کے باوجود بھی آپ حسب سابق تبسم کنا ہے۔ بلا شبہ آپ کا علم آپ کے غصے پر سبقت لے گیا۔ زید کہتے ہیں، حضرت سیدنا علی مجھے ساتھ لے کر بیت المال گئے، میرا قرض واپس کیا اور حسب ہدایت 20 سا کھجوریں زیادہ بھی دیں۔ میں نے کہا، اے علی، کیا تم مجھے پہچانتے ہو؟ انہوں نے کہا، نہیں، تم ہی بتاؤ تم کون ہو؟ میں نے کہا، میں زید بن ثنا ہوں۔ کہنے لگے، اچھا، الحبر، یعنی وہی جو مشہور یہودی عالم ہے؟ میں نے کہا، ہاں، الحبر۔ اب حضرت علی نے کہا، یہ جو تم نے اللہ کے رسول سے گفتگو کی اور ان کے ساتھ بد اخلاقی سے پیش آئے، تمہیں اس کا ہرگز کوئی حق نہیں تھا۔ میں نے کہا، اے علی، تم ٹھیک کہتے ہو، مگر تمہیں معلوم نہیں کہ میں حق کا متلاشی تھا۔ میں نے نبوت کی تمام صفات رسول اللہ میں دیکھ لی تھیں، 2 صفتیں باقی رہ گئی تھیں جن کا تعلق آپ کے تحمل، حوصلہ مندی اور بردباری سے تھا، اور آج میں نے ان صفات کا بھی خوب مشاہدہ کر لیا ہے۔ بلا شبہ وہ نبی آخر الزماں ہیں۔ اے علی، میں آپ کو گواہ بناتا ہوں کہ میں آج سے سچے دل سے اسلام قبول کرتا ہوں۔ پھر کلمہ طیبہ پڑھا اور صحابیت کے شرف سے بہراور ہوئے۔ ناظرین گرامی، حضور اکرم کے صبر و تحمل اور بردباری کے ہزاروں واقعات سے تاریخی کتابیں بھری پڑی ہیں، لیکن ایسا کون سا واقعہ پیش آیا کہ رسول اللہ کو بھی غصہ آ گیا؟ اس واقعے کو امام احمد بن حنبل نے مسند احمد میں الحدیث 6703 جلد 6 اور صفحہ نمبر 252 میں کچھ اس طرح روایت کیا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں کہ میں اور میرا بھائی مسجد میں گئے جہاں رسول اللہ تشریف فرما تھے، جبکہ کافی صحابی برآمدے میں بیٹھے تھے۔ جب ہم دونوں مسجد کے صحن میں گئے تو ہم نے لوگوں کو پھیلان کر آگے جانے کو مناسب نہ سمجھا اور مسجد کے ہی ایک کونے میں بیٹھ گئے۔ ہم نے سنا کہ صحابہ نے قرآن کی آیت کا تذکرہ چھیڑا اور اس میں ان کے درمیان اختلاف ہوا، یہاں تک کہ ان کی آوازیں بلند ہونے لگیں۔ جب یہ آوازیں نبی مکرم نے سنی تو وہ غصے کی حالت میں باہر آئے۔ حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں کہ میں اور میرے بھائی نے دیکھا کہ رسول اللہ کا چہرہ مبارک انتہائی سرخ ہو رہا تھا اور آپ ایک ہاتھ سے مٹی پھینک رہے تھے اور فرما رہے تھے، لوگو رک جاؤ،
تم سے پہلی امتیں اسی وجہ سے ہلاک ہو گئیں کہ انہوں نے اپنے انبیاء کے سامنے اختلاف کیا اور اپنی کتابوں کے ایک حصے کو دوسرے حصے پر مارا۔ یاد رکھو، قرآن اس لیے نازل نہیں ہوا کہ تم اس کے ایک حصے سے دوسرے حصے کی تکذیب کرو، بلکہ وہ ایک دوسرے کی تصدیق کرتا ہے۔ اس لیے تمہیں جتنی بات کا علم ہو اس پر عمل کرو، اور جو معلوم نہ ہو اس کے عالم سے معلوم کر لو۔ اللہ اکبر۔ اللہ پاک ہمیں قرآن پاک کی صحیح طور پر سمجھنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔